السلام علیکم قدرمند کتن کو روانیو چترال تا د چترال ثقافت او د چترال سیاحتی او تاریخی مقامات بتاست کوم د خیو په دی ویډیو کې اندر مو سره وسه زالین زمونده سګوې سویم پیاله جو سویم کپته کو چا ودیش کو کوسوال زالین بچیا ان یتا سو بیلی جو سکو او روغی دي سن کوړي چلور کې اړه وسې وسې مخبره بس که ها د خټ موټو کې نه کدا ترمی او اجي تاسو ولې تاسو ولې یو وا بدار تاسو کوړي نمنا اثر نه سر جی خاص سر شي اوس کو قدرمندو کتن کو دا ٹائم مونگا شاہی مسجد کے موجود یو بیگا مونگا دلتا راور سیدو او خوراک وو کو آرام یو وو کو او وس پتہ سو مونگا با شاہی مسجد کو سرو کیا چپ کیا چپ کیا پڑتی شاہی مسجد دا پا 1919 کے رید دا امیر آغا شو او دا مدیز نواب شجاع الملک جدے جو کڑا دې لپاره چې کوم کاریګرانو هغه د دلی نه راوستو په دلی کې مسجد او هغه ورته ولیکو هغه مسجد د ډېر ډېر خوښو نه هغه کاریګران دلی نه راوستو دا جماعت تعمیر کو او د دې تعمیر په 1900 کې ونه چې دا تقریبا مکمل شوی و سما سما چې د جماعت تعمیر کو طلعت ولیل د جامو وفرت اشهد ان لا
او چې دا د دې ټیم توس بند ده او موږ کوشش کوو چې ګزارو پر څه کولو ته موږ نه موږ تاسو ته قلعه تا مونگا تقریبا یوا یوا نیمه گنٹه انتظار رو کو خوچون که قلعه کولاو نشوا او نور حسی دا مونگا وقت زائی کوی انشاءاللہ بلا ویڈیو که با مونگا تاسو تا چترال دا طولنا مشهور وادی وادی کلاش خیو او ورسر دا حاغذی ثقافت او دا خلکو نبات پوسو نکو بلا ویڈیو پوری مونگلا اجازت را کئی دا لوی اللہ پامان